السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه زاهد الله کمالی په دې هیله چې تاسو به روغ جوړی. موضوع د نن د چپلکو د جوړولو کارخانه. ساده کار دی، یو کس دې لپاره کافی دی. دوه کسیم چلوی شي چې یو کس جوړی او بلې بازار ته وړي خرڅه یې. یوه کوټه دې لپاره کافی ده، درې په څلور مترو کې دا کافی غټ ځای دی. د دې ماشین چې کوم هغه اول غټ کوم ماشین دی، د کټۍ ماشین چې ورته وایي، دا ماشین او دا د سیمتاوانو سره چې کوم ماشینونه یې په دوی چې ورباندې دولس ملي سیخه او لس ملي او دولس ملي څوارلس ملي سیخانو کټۍ کوي، دغسې ماشین دی. خو هغه صرف نری دی او دا لږ پلنی چې دی کې دا ګته ورکېږدي، د څپلکو د خپل شیټ چې کوم راځي دا په کېږدي، پاسه ورباندې قالب دی او هغه راټیټې ورباندې په لاس باندې برق نه په لاس باندې، نو هغه خپله د څپلکې کټۍ ورباندې کېږي. دغه ماشین چې دی په پنځلس زره افغانۍ باندې دی. بل ماشین تا ته پکارېږي د صفائی فینیشنګ چې ورته وایي، صفائی ماشین. هغه ماشین کوم ماشین دی؟ د اهنګرانو سره یې دا چاکوګان چې ورباندې تېره کوي، دغه ماشین دی چې دی کې دوه زره افغانۍ هم شته، پنځه زره افغانۍ هم شته، لس زره غټه واړه پکې شته. خو دې کار دپاره کوم چې دغه په دوه زره افغانۍ دی وړوکې، دا دې دپاره کافي دی. بل ماشین تا ته پکارېږي چې دې دپاره دا رنګ ورته ورکوي، څپلکې ته ډیزاینونه پکې جوړه. هغه یو دانه قالبونه دی، اوه سوه روپۍ څلور پنځه دانې ته اخیستی شي قسمه قسم، دې دپاره چې ته په دې څپلکه کې ډیزاین جوړ کړي، خپله لوګو دی، نوم دی، مطلب ستا یو کمپنۍ نوم دی ورکړی، هغه نوم هم پکې اچوی شي، هر څه پکې وشي. څلورم دغه قالب چې ته کوم اخلي پنځلس زره واله، دې سره څلور دانې فرمی ورکوي. خو کته چې دا فرمی قالبونه زیاته، یعنی پنځه نمبره څپلکه، شپږ نمبره، اوه نمبره، اته، نهه، لس، نو دې سره یوه یوه فرمه چې دا بیا جوړه په وسه افغانۍ ده، هر څومره فرمې چې اخلي هغه بیا ورته. یعنی که دا ټول ته راجمع کړي، دغه ټول حساب کتاب دی، ستا په شل زره افغانۍ باندې ټوله ماشینري کېږي. په شل زره افغانۍ د ماشینري شوه، په لس زره افغانۍ ته ورسره خام مواد اخیستی شي، چې په خام موادو کې دې د ګتې راځي، غټې غټې ګتې چې په درې په څلور مترو کې یا دوه نیم په درې مترو کې قسمه قسم د دې اندازې دي، چې یوې ګتې نه شپږ دېرش جوړې څپلکې وځي. او دې سره ته دغه کومه تسمه چې پاسه چول کېږي دام تیار راځي، دا تسمه هم د خامو موادو کې راځي. نو دا د ټول خام مواد او ماشینري ټول ډېر زره افغانۍ باندې ته بهترین کاروبار شروع کوی شي. اوس راځو چې د دې دا کټایي او حساب کتاب جوړیږي څنګه. دا څپلکه دې دپاره، دا څپلکه دا مثال دی، مثلا دې دپاره دا لاندې چې کوم دا کټۍ شوی، دا شی صرف نظر کوس فلحال. دې دپاره غټې غټې ګتې راځي، هماغه ما چرته وي چې دوه متره او درې متره څلور متره ګتې، دا به ته هغه کوم دې دپاره خپل چې د دې اندازه قالبونه وي، دا ګته به ته ماشین کې لاندې کېدې، پاسه به ورباندې هغه قالب کېدې، ماشین به ورباندې رازور کې چې رازور دی کې دغه یوه کټۍ به وشي، یوه څپلکه به لاسته راشي. د کټۍ نه وروسته دویم نمبر کار چې کوم دی، هغه ماشین چې کوم دی اهنګرانو سره یې، هغې کې یو دانه ټوټه غوندې لګېدلې دی، دا غاړې چې دا صفا نه وي، دا داسې زګي زګي، نو دا به په هغې باندې داسې ونیسي. ها معمولی ډېر زور بنا ورکړه، داسې په ګر چاپې راتاو کړه چې ټول لس سیکنډ هم نیسي. کټۍ وشوه، صفائی وشوه، یو طرف ته د هماغه د اهنګرانو ماشین چې کوم دی، یو طرف ته ټوټه لګېدلې، بل طرف ته داسې د ګوتې په اندازه یو سیم لګېدلی ده چې هغه تاویږي. دې دپاره چې دا سوری پکې کې کټۍ وشوه، صفائی وشوه، درېیم نمبر کې هغه داسې ورته نیسي، دلته سوری کوي، دلته سوری، د سوری اندازه تیاره دی. کټۍ په وخت کې د اندازې درته واړه واړه سوری کوي چې دا زیاده دې اندازه شوه، دا به ورته داسې ونیسي، دا درې دانې سوری به وشي. څلورم نمبر کار دی، دې دا تسمه چې ولي دا په دې خام موادو کې تیاره راځي، دې ضرورت نشته چې دا ته جوړه کړي، دا په خام موادو کې تیاره ده، ورسره اخیستل کېږي. بیا یو دانه غټ استنې، څلورم نمبر کار چې دی کوم دی، غټ استنې، په هغې په ستنې منځ کې یو سوری، دا څپلکه په هغه ستنه کې ورکړي، ستنې سوری باندې راشي، دا تسمه په کې هغه ستنه کې ورکړه، بیرته راکش کړه، چې راکش دې کړه، دا په دې کې ونخلي کلک شي، پکې همداسې دابل، همداسې دابل. یعنی په دوه منټو کې ته یو دانه جوړه جوړوی شي مکمل، یا دوه منټه درې منټه تا نه د دې جوړېدنې سي، دېنه بعد به پلاستیک کې واچې او یو دانه سیټس ته تیار شو. یعنی یو کس هیڅ مشکل نه لري، ډېر ساده کار دی، په ډېر زره افغانۍ باندې ته دا کاروبار شروع کوی شي. ښه، دا تیاره شوه، کاټنو کې دې پیک کړې، قسمه قسم رنګونه راځي په دې کې. اوس دا خرڅیا څنګه دی؟ د خرڅولو لپاره، د خرڅولو لپاره یې څلور طریقې دي. اول دا مال تا تیار کړه، ته ځې یو ډیلر سره خبره کړه،
ډیلر ته وایه چې زه تا ته د میاشتې 10,000 چپلکې 15,000 جوړې یا دومره زه تا ته د میاشتې تیاروی شم دا در کومه ته پوه شو بازار ته خرڅلاو او دوکاندارانو او کراچۍ دا ستا کار دی بس زه تا ته سیده در کوم ته پوه شو خرڅول ما ته خپلې پیسې راکوم په دې کې بیا مارجن د ګټې کمه مقدار چې هغه کمی کېدای شي په یوه جوړه کې ته 15 افغانۍ وګټې ډایرکټ هر څه ټینشن نه ته خلاص هغه پوه شو کار یې پوه شو دویمه طریقه یې دا ده چې ته ډایرکټ دوکاندار ته ورشې دکاندار سره کینی او دکاندار سره خبره وکړي چې هاندا چپلک استاد در کومه باقي کې به تل کېده شو واته افغانۍ وګټي لګ پکې مارجن زیاتېږي د دې مقدار دی ګټي دریم طریقه دا ده چې ډایرکټ دا کم چې بار د کراچۍ والا دوی سره خبره وکړي کېده شو هغه کې به 10 روپۍ وګټي ځکه دین هغه یو کسوزي اکم چا چې ډیلر چې ګټلې بیا دکاندار ګټلې دکاندار کراچۍ نو هغه ټول تنه وزي ته ډایرکټ کراچۍ والا ته ورکه کېده شو باقي کې 10 افغانۍ وګټي او څلورمه طریقه دا ده کدا چیرته ته خپله په کراچۍ خرڅ کې او یا داسې دغه منډیان چې کوم میلې لګیږي جمعه بازار دی او هفته بازار دی دې بازارونو ته وړی شي کلو ته وړی شي په سایکل سایکل والا ته ورکوی شي نو ډېرې طریقې دی د خرڅول هغې کې بیا کېدای شي ته اتوار بازار او دې ځان ته چې ویسې جمعه بازار ته کېدای شي په یوه څپلکه کې ته 10 افغانۍ پورې هم وګټې نو دغه طریقه دې دی خرڅلاو شو او دې مارکیټینګ دا حساب کتاب دی د بازار موندنه چې ورته وایي څلورم نمبر ته نو دا کار خو درته ټول ما وښودو چې دې ماشین چېرته پیدا کیږي ماشینې په جلال آباد کې هم کېدای شي دې پیدا شي وي به کابل ورمانې ډک دی که نه وي نو بیا دغه په پاکستان کې چې دی ډېر زیات دی دلته پیدا کیږي خو د دې نه مخکې چې ته دا ماشینري والې او پیسې سرمایه ګذاري وکړې دغه 10,000 یا 15,000 افغانۍ ته باید یو کار ضرور وکړې هر کاروبار کې یوازې په دې کاروبار کې نه هر کاروبار چې شروع کوي دې نه مخکې ته باید مارکیټ ته لاړ شي او کار په مارکیټ کې پښتنه وکړي یو چا ته ډایرکټ ورشې دکاندار ته ورشه او ته ورور زه غواړم چې دغه څپلکو کارخانه جوړه کړم د دې دا څپلکې دا تاسو کم ځای نه اخلئ کم ځای نه راوړئ په څو اخلئ بیرته په څو خرڅې دې کې کومه کومه کوالټي ده نو بیا به تاغې ځای کې به تا ته دکاندار اخلا کېدای شي یو درته ونه وایي د نه پټ کې راز درته ونه وایي بلته ورشه بلته ورشه یو نه یو ښه سړی خو پیدا شي هغه خو به تا ته ووایي چېره د دې دا حساب کتاب دی نو کله چې ته دکاندار نه پوښتنه وکړې هغه به بیا تا ځکه هغه خو پکې تجربه ده هغه به تا ته ووایي چې وروره دې که دا پټۍ چېرته نرۍ دی دې دا قیمت دی که پټۍ چېرته غټۍ دی دې دا قیمت دی که دې کې چېرته دوه درې رنګه لګېدلې دي هغې دا قیمت دی د دې شي ښه که دا چېرته رف رفې دغسې مطلب موړې موړې که نه د دې یو قیمت دی ښه بیا به درته وایي زنانو دپاره چې دی یو رقم څپلکې دي د هغې تلی لږ غټې او دا طرف یې نری او د مردانه چې هغه ټول یو رقم وي نو دا شیان ټول په مارکیټ کې چې ته کله لاړ شي پښتنو کې ډېر شیان به هلته ته نور هم زده کړې ښه چې مطمئن شوې د هغې نه بعد به ماشینري والې کور کې به ولګې ښه ښایسته کاروبار دی او زه مارکیټ ته خرڅوي خپل کاروبار کوه خپل پیسې ګټه ویډیو هم که خوښه شوې ده سره شیر کوي سبسکرایب کوي تر څو نورې نوې آیډیاګانې نوې ویډیوګانې چې زه کومې شیر کوم چې هغه تاسو ته راورسیږي او یو چا په خیر باندې تمام شي زما مقصد هم دا دی چې چاته هم خیر ورسیږي مخمخه.